بسم الله الرحمن الرحیم رازو نن زمونږ درس دی یولیډ پروگرام یولیډ پروگرام تعریف باندې خو پوهیږي اپلیکیشن سافټویر دی ویډیو ایډیټنګ لپاره استعمالی بعضې کسان دی تلویزیون کې کار کوي بعضې کسان دی راډیو کې کار کوي یولیډ نه کار اخلي صحیح شو نو اول رازو یولیډ باندې رایټ کلیک کوو اوپن کوو داسې خلاصولی شي ډبل کلیک دی ځینې هم خلاصېږي او سټارټ الارټ شو او پروګرام دی ځینې هم خلاصولی شي دلته مونږ سره ګورو یولیډ پروګرام راغلی دی دا سافټویر کې راځي هلته وګورئ یولیډ سټوډیو 11 دلته ډبل کلیک کوم یولیډ پروګرام مونږ سره خلاصېږي دلته چې کله مونږ یولیډ پروګرام خلاص کړی ته ویل کېږي سټارټ اپ ونډو درې آپشن دي ویډیو سټوډیو ایډیټر دی مووی ویزارډ دی پکې ڈی وی ٹو ویزارډ دی دلته مونږ تاسو چې کار کوو په ویډیو سټوډیو ایډیټر باندې کار کوو صحیح شو نو په دې آپشن باندې کلیک کوو مخکې ځو دې کې ځي ته ویل کېږي ټایټل بار دته ول کیږي مینو بار یا دته مینو ټاب ول کیږي پګي دته مونیټور ول کیږي دته ټایم لاین ول کیږي صحیح شو ټایټل بار مینو بار مونیټور ټایم لاین راځو دا کوم اپشن چې تاسو ول د مینو کې ګورئ لکه دلته کیپچر د مون سره ایډیټ د پکی ایفیکټ د پکی دا اپشن چې دی لکه دای زینه کوم کارونه مونږ کوم مینو نه هغه کارونه دی ټول باکس نن کولای شو دی زینه مونږ هم کار کولای شو پګي لکه د ټایم لاین سره باندې ټول باکس نه دی زینه دا کارونه هم کولای شو اول مونږ څه کوو راځو په پکچر باندې کار کوو څنګه کولای شو مونږ یولیډ پروګرام ته خپل ویډیو راوړو پکچر راوړو ساوند راوړو صحیح شو نو دا کار مونږ دي جنم کولای شو چې فایل ته لاړ شو د دې کله ګورم مونږ سره لیکلي دي یو مونږ سره دی انزرټ میډیا فایل ټو ټایم لاین دی یو انزرټ میډیا فایل ټو لایبرری دی کچی دې ته لایبرری ته یولیډ پروګرام لایبرری ته سره وړي هغه همیشه د یولیډ پروګرام کې سب کې بیا او ټایم لاین ته کې دراوړو بیا دلته کې راځي مونږ سره نو زه ستاسو خپل خواته ویډیو راوړی پکچر راوړی آډیو راوړی د لایبرری تر وړی او کنل د ټایم لاین تر وړی به ټایم لاین موږ سره دوه قسم دي یو دا ډیزاین دی بګي موږ سره یو دا ډیزاین دی بهترین چې دی دا ډیزاین دی موږ سره دا زیات استعمالي دا ټایم لاین زګه پدې کې ته مکمل کسٹمایزیشن کولای شي فول ایډیټینګ کولای شي بګي صحیح شو نو اوس موږ څه کوو اول موږ څنګه کولای شي یولیډ پروګرام ته پکچر راوړو او په هغه باندې موږ څنګه کار کولای شو ازو دلته دا امپورټ آپشن ګوري دا امپورټ دلته موږ سره مشته یا انزرټ دلته مشته موږ سره فایل کې مشته خو د فایل نه موږ د آپشن نه کار نه اخلو یولیډ پروګرام یا پریمیر زیاتره کته لیدل سوق د مینوګام نه کار نه اخلي د ټول باکس نه کار اخلي صحیح شو نو دلته لازم دلته لاړم انزرټ ته ویډیو راوړی ڈی وی ڈی دیشان نه شیر راوړی پکې ایمیج راوړی کې آډیو راوړی پکې آډیو به دوه قسم یو میوزیک ټریکس دی میوزیک ټریک دی پکې یو وایس ټریک دی پکې موږ څنګه ویډیو راوړو ویډیو زګه ګورې زرا زم انزرټ ویډیو باندې ما کلیک کړو ویډیو موږ سره چیرته ده زما مای کمپیوټر ته راړم مثلا دیز کې ما سره ویډیو غانې دي دا ویډیو شو مثلا اډوبي فوټوشاپ شو یا شهزاد عادل دا ویډیو د ما سره دا چې کله اوپن کلیک موږ ګورم دا ما سره نه خلاصيږي زیاتره ویډیو غان دسی کې ګور یا دا ویډیو خلاصوم ګور مثلا دا ویډیو شو مثلا اوپن کلیک باز خلاصيږي باز نه خلاصيږي دا خلاص شو یو کار د دې دا دی ګور چې کله دا ویډیو اوپن کوم ته دی ویډیو ته وګوره ها د دې ویډیو نوم په فارسی باندې دی فارسی ویډیو هیڅ وخت نه خلاصيږي دا نو مې انګلیش ته بدلې بل خبردار شي دا ویډیو به ته ای وی آی ته بدلې ای وی آی کلیپس ته بدل کی دا به کار کوي 25 باندې بدلیږي ویډیو کنورټر باندې بدلیږي بګي ها دلته اوس وګوره هغه په خوانی ویډیو زمونږ کار نه کوله کنه هغه به کنورټ کې 25 باندې کنورټ کېږي دلته موږ سره یو سافټویر دا پروګرام زمينه مایس کوم د ټوټل ویډیو کنورټر په نوم باندې دا به انسټال کړه سیډیانو کې خرسيږي ټوټل ویډیو کنورټر سیټ اپ دا به مخ کې بوزي نیکست بس نیکست نیکست کلیک او خپل انسټال کیږي بي فینیش دا موږ سره انسټال شو ټوټل ویډیو کنورټر سافټویر انسټال شو باز وخت کې ګوره ته چې کله دا یو پر خلاصې ګوره دا خپل خلاصې کې موږ سره دا زمينه مایس کوم دلته ګوره تاسو موږ سره خپل خلاص شو دا د خلاص شو موږ سره خپل خدا په زوس بند کما دا پروګرام دوباره چې خلاصوم بیا دا کار نه کې مانه سیریل نمبر غواړي ګوره ته موږ سره راغله دي ټوټل ویډیو کنورټر په دې سره ډبر کلیک کوم مانه سیریل نمبر غواړي دلته کولی شي چې کارو کې آی وانټ ټو ٹرائی اٹ مور دی باندې کلیک بس مخکې ځو چې رجسٹر کې خدای نه لپاره بچی ته ځي ټوټل ویډیو کنورټر ته چلاړ غوړ ته کریک کې کله دی کریک کې دلته مو سیریل نمبر دی دا سیریل نمبر بدل ډبل کلیک کې دا بټول کاپی کې دا بده سلی کې رائټ کلیک کاپی او دا بس کې دلته بلان شي دا بده کې پیسټ کې دا چې کله پیسټ کو اوکی بټل کې نو دا رجسٹر شو سم سره اوس دا فل آپشن د کار کې مو سره
مکمل کار کې دا ټوټل ویډیو کنورټر اوس دا څنګه ویډیو دی کې څنګه کنورټ کوي ته ګوره دلته بلار شي دیږي ګوره لیکلی موږ سره نیو ټاسک ته چیراړې امپورټ میډیا فایل به واخلي میډیا فایل چې دا واغستا سره ویډیو کوم ځکه پرته ځو تم چې ما سره ویډیو دا ترانسینډ کې هارډس کې مثلا دیږي کې ما سره چیرته دا اسلام فایل کې دی کې ما سره ویډیو غان دی زیات دی پکې مثلا زه ویډیو اخلم پکې دلته مثلا دا ویډیو مو واغسله دا ویډیو مو واغسله دا اوپن کلیک دا چې اوپن کلیک دلته راخلاسي دا ته چې شته کنورټ کول غواړي زه تم ویډیو فایل ته کنورټ کوم موبایل دې شند کنورټ کې دلته شته زه تم نه ویډیو فایل ته کنورټ کوم خچې شته کنورټ کې ته کولای شي ام پی جی ای کا دا هم هغه کار کې یولیټ کې او ای وی آی کار کې یولیټ پروگرام پریمیر پروگرام ته پر دا ډول فارمټونه خاص کار کوي پکې نو زه ای وی آی اخلم ای وی آی چې دا واغسته پکې دلته یو فارمټ انتخاب کړه ام پی جی ای وی آی خې دی دا مو ته واغ دا چې دا واغسته دا اوس ګوره نارمل چې دی ځکه سبت کې ګزورتم چې د دې لوکیشن چینج کوم دا چې ته غشي ډیسټاپ کې د ماته کنورټ شي اوکې کلیک او یس اوس دا کنورټ نو کلیک اوس ګوره دا ویډیو مونږ سکیږي کنورټ کې ډیسټاپ کې دا ویډیو مونږ سره کنورټ شي اوس دا ویډیو چې ته پریمیر کې خلاص کوم خلاصيږي یولیټ کې هم خلاصيږي کورل ویډیو سټوډیو اریو پروگرام کې دا خلاصيږي ایڈیټنګ سافټویر کې دا د ویډیو کنورټ کول دا د ویډیو به خاص سره کنورټ شو موږ سره دا ویډیو کنورټ شو دا کلوز کړه ځل ته وګورم سره دا یو ویډیو کنورټ شو دا ویډیو زه پلی کوم ستاسو ویډیو چې دی ته په ام کولای شي یولیټ کې خلاص کی ام کولای شي پریمیر کې خلاص کی دا ویډیو څه چې کنورټ شو دا ای وی آی ته کنورټ شو دا ته دا اوس راځي لیک سره ټایم وړي دا ویډیو کنورټ شو دا موږ سره صحیح شو اوس دا ویډیو زه ګورم لاړم یولیټ پروگرام مې خلاص کړ دل دکې راغلم انزرټ ویډیو فایل مو واغست ویډیو کوم ځکه ما سره ډیسټاپ کې دا کوم ویډیو د ګور هغه ویډیو تر راغلی په ډبر کلیک خپل تر راځي ما سره صحیح شو ان ویډیو دا سې دي طریقه باندې کنورټ کیږي اوس دا ویډیو ما سره دا بل می ډیلیټ کړه دا ویډیو ما سره پرته دا اوس لکه دا ویډیو طریقه در اوسل دی ویډیو دا وږي او دې باندې ایډیټینګ مونږ وای چې څنګه ایډیټینګ کې څنګه نه کې پکې صحیح شو ورسته بل راځو پکچر څنګه امپورټ کې دا ما ادیکار دل د بلار شي انزرټ امیج به واخلی پکې که ډیویډي نه څه اخلی پکې تاسو دا ډیویډي روم چې دی کنه نو په دې باندې وکړي اوس هغه کې خو څه نشته کنه نو چې نه راځي ولته ګوره جی ډرایو زموږ د ډیویډي روم دی کنه نو څه نشته دی او که اوس یې دا به ته امپورټ کولی شي نو زه راځم ورته چې نه پکچر امپورټ کوم پکچر ستا کم ځکې دی ورته چې ما کمپیوټر کې ما سره ټرانسلیشن کې دی ما سره پکچر اشتري پکې پکچر کم ځکې دی ډیټا کې زه ورته چې ما سره سافټ پکچر سیکشن کوم دی دلته پکچر وګ دا د پکچر پکچر کې مثلا دلته نغمه پکچر دا پکچر ما واغسلی دا پکچر مو اصلي اوپن مې کلیک دا ما سره ته امپورټ شو پکې صحیح شو دا دی پکچر د اوس کزه دا پلی کول غواړم فقط دا پلی کوم اسی وداوت کوم انیمیشن نشته حرکت نه لري سن لري پکې نه ترانزیشن لري نه افیکټ لري نه انیمیشن لري ام بس ادي ویډیو ته نه جوړي کدا اوس ته صرف کې ام بس نارمل ویډیو شو پکې دا به موږ وایو چې لسه څنګه ساوند اٹ کول غواړم څنګه ویډیو پکې اچي صحیح شو د څنګه انیمیشن اتر کې دا شین وی پکې خو اوس فعال ته ته ورچې څنګه امپورټ کیږي پکې صحیح شو دا د پکچر امپورټ کول په همدې شکل باندې کته سره کچيري اډیو امپورټ کول ورته بلار شي اډیو ته وایس ټرک به اوسې موږ سره میوزیک ټرک اوسې اډیو چې اوسې پدې کلیک امپورټ کول شي اوس مثلا موږ سره کم ذکر دلته اوس ما سره وګوره میوزیک ټرک نشته دی یو کس تا ته وایي چې وروره دا یو موږ سره میوزیک هغه شته دی هغه دی پکې ساوند دی پکې دا موږ نه کیږي دا ځکه ته دا هغه وګوره پښتو دی کنه دا به ته هغه ته بدلې انګلیش ته بدلې اوس یو کس وایي ما سره وګوره وایي ویډیو دا زه غواړم دغه ساوند صرف کنورټ کړم نو اوس وګوره دا ویډیو د کزه دلته میوزیک واخلم اوپن کلیک ما دا اوس وګوره ما ته صرف ساوند راځي ا ویډیو لري وګوره زه دا پلی کوم سپیس مې کلیک کوم صرف ماته سره اوسه ساوند راوسته لکه زیاتره وخت ګوره یو پکچر ته دلته راوسته دا کینسل مې کلاړم امپورټ پکچر مې واغسل ایمیج ته لاړم ما سره پکچر کم ځکې دی ما کمپیوټر کې دی ترانسلیشن کې دلته ما سره ډیټا کې پکچر کې نغمه پکچر دیز کمدا پکچر مثلا واغسل اوس دې سره واړم دا ویډیو واچوم خو زه دا ویډیو زما ګوره هغه لري ویډیو لري کنه زما ته ساوند پکار دی د سم ته کولای شي دلته لاړ شي دیز کې صورت وې ویډیو واخلې کنه ویډیو د چ واغسل کم ځکې ډیسټاپ کې ما سره ویډیو دا کم ویډیو دا ما سره دا ویډیو دا دا ویډیو خبر راځي دا بس لاندې موو کې دلته راوړي صحیح شو
ویډیو لپاره مونږ دوه ډول لوکیشن لرو، یو دا دی یو دا دی، دا دواړه د ویډیو لپاره دی. لکه دې کې ته ام پکچر اٹکولی شي، ام ویډیو اٹکولی شي، پکې ام پدې کې ته پکچر اٹکولی شي، ام پدې کې، ام پدې کې ویډیو اٹکولی شي، ام پدې کې ویډیو اٹکولی شي. دا صرف د ټیکس لپاره دی، دا مونږ سره د وایس لپاره او دا چې دی د میوزیک لپاره دی. پکې نو څو دا ویډیو مونږ سره راغله، خو زه اوس ماته د دې صرف پکچر پکار، هغه آډیو پکار ده کنه. نو صرف آڈیو لپاره ته څه کې دی، ایڈیټر ولاړ شي یا دې باندې ڈبل کلک وکړه، ایڈیٹر لاړ شي ڈبل کلک وکړه. چې ایڈیټر راغله ګول دې لیکلی سپلٹ آڈیو، آڈیو باندې دې کلک وکړه سپلٹ، نو دو ویډیو او آڈیو جدا شو. اوس ماته ویډیو پکار نه ده، ویډیو باندې به کلک کړې سي، چې کلک وکړو کیبورډ نو مسو ته ډیلیټ به وته. اوس وګوره زه چې کله دا پلیک کلک کړم، پلیک کلک، اوس وګوره صرف ما سره پکچر دی او آڈیو سام دی، بس بل شي نه لري. خبر ورسېدلې او داسې هم کولی شي اسانه طریقه، بل اسانه طریقه داسې ده چې دلته بس چلو کې دلته به لاړ شي آڈیو ته به لاړ شي، انجر آڈیو وایس ټرک یا میوزیک ټرک فرق نه کوي. ویډیو چې د واخیستل هغه خپله هغه ساؤنډ راځي نور ختمیږي، بیکاز ګوره پلیک کلک صرف ساؤنډ راغلی نور نشته. خبر ورسېدلې دا زمونږ امپورټ څنګه ویډیو امپورټ کوي، پکچر څنګه امپورټ کوي. اوس دا مې کنټرول اے کو ټول مې سلیکټ کړو، بیا مې ډیلیټ کړو، ټول مې ختم کړو. اوس راځم پکچر باندې کار کوم، پکچر سر نه شروع کوو، په پکچر باندې ټایټل او دا شان کټنګ دا شان وایو. نو راړم دلته سمو ک امیج مې واغسته، امیج ما سره کم ځکه دي، مثلا ما کمپیوټر کې ما ٹرانسینڈ کې ډیټا کې او دلته سافٹ پکچر کې، پکچر کې مسه چلو کو دلته مثلا فوټوشاپ پکچر مې واغسته، فوټوشاپ پکچر کې مسه پکچر واغسته، مثلا بالی ووډ بوائز پکچر مې واغسته، یو مې دا واغسته، دا مس اوس ملٹیپل پکچر سلیکټ کنټرول بورډ سره نیسي، دا پکچر مې ټول سلیکټ کړل سي، مثلا دا پکچر دې ما اوپن کړی، دا پکچر ټول ما سره اوپن شوې. اوس دا پکچر چې کته ګوره ایس یو انیمیشن نه لري، ګوره زه پلیک کلک کوم سپیس باندې پلیک کیږي او دې ځینم کیږي، اوس کوم نه ساؤنڈ لري نه انیمیشن لري. که غواړې ته انیمیشن ورکې ورکې کنه، د انیمیشن چې دی یو ٹرانزیشن دی، یو انیمیشن دی، بګې ٹرانزیشن چې دی دو پکچر مینس کې استعمالیږي. لکه دا پکچر چې ختمیږي، دا پکچر راځي څنګه ٹرانزیشن ورکې، انیمیشن چې دی په یو پکچر باندې اپلای کیږي. لکه دې پکچر ته حرکت ورکوي چې دا اول وړکی غاټ شي، دې ته انیمیشن وایي. او که غواړې ٹرانزیشن اپلای کړي، ٹرانزیشن بیسې کیږي، دو پکچر په مینس کې اپلای کیږي، دو ویډیو په مینس کې اپلای کیږي، صحیح شوه. په ویډیو باندې نشي کولی ٹرانزیشن اپلای کړي، په ویډیو باندې کولی شي انیمیشن اپلای کړي، صحیح شوه. نو دې لپاره څه کوم، ما ته مثلا افیکټ پکار دی، دی چې موږ سره دې لایبرری کې تیار ما سره افیکټ سب دي کنه، کمی افیکٹ ستا پکار دے، افیکٹونو مختل افیکٹونو دے ماسر پکی. مثلا زور دا ما تا 3D انیمیشن افیکٹ پکار دے، 3D افیکٹ پکار دے، ما دا تا ہوئے دے افیکٹ چلی دا پکچر پسر پانا اپلائی کی گی، اگا دا سور دا بھائی دا دورانی ویڈیوگان پا مینس کی اپلائی کی گی، او انیمیشن چلی بیا اگا دا پکچر پسر اپلائی کی گی. زور اس غوارا ما کله چې دا پکچر ختمي کی، دا پکچر راځي، دا چې ماته یو افیکټ وکي، کوم څه افیکټ وکي، زه تم چیرې دا افیکټ وشي، دا مې واغستو د دوه پکچر ګور په سر باندې نشه چولې، د پکچر په سر باندې کار نه کوي، د دوه نه پکچر په مینس کې بدا چی دا مې دلته واچو. خو کله چې ته افیکټ باندې پکچر مینس کې افیکټ راشي کنه، نو دا د پکچر دا ډیوریشن کمی دیتا. نو اوس ګور زه کدا د دې دلاش پروجیکټ ار یو کار چې دوکو پروجیکټ بکلی کې، پروجیکټ په دې معنی اپلای، لکه دا کار چې موکو دا اپلای کا، نو پروجیکټ ضروری دی، صحیح شو. پروجیکټ چې کلک کوو بیا ته سٹارټ الارټ شي، په دې باندې سٹارټ دی، او اوس په پلی کلک اوس تو ګوره دا یو پکچر چې خلاصې بل پکچر ته ګوره، سم خسان میشن ورته ورکړې دا ګوره. خبر ورسېدلې دا نه خو دا پکچر ډیوریشن ورکوډ ہے کہ څه کوم، زه دې پکچر باندې کلک کوو، دې پکچر باندې کلک، دا ډیوریشن ته زلګ زرسې زیاته ومه، په همدې شکل په دې پکچر باندې کلک کوو، دا ډیوریشن زیاته دی، ویډیو دا می زیات کو. خو اوس بیا می پروجیکټ کلک، پروجیکټ په دې معنی چې دا کوم کار مو کو، دا سه اپلای کړه، دا کار وکړه، پروجیکټ ته به کلک، نو بیا سٹارټ لاړم. اوس تو ور ډیوریشن زما د ویډیو سره لږ زړه زیات شو، خو د دې افیکټ ډیوریشن مې ډیر کم دی ګوره، ډیر تیز لاړو، ځکه چې زما دا افیکټ ډیر سلو زی، نو په دې افیکټ باندې کلک کی، چې افیکټ باندې کلک دا سایز بدل سکه، ډیوریشن مې دم زیات کی، دا چې زیات کو. اوس پروجیکټ کلک بیت سٹارټ لاړ شو، اوس پلی کلک اوس تو ور ورته اوس ګوره، دا پکچر ډیر رو ته سي بدلی کی باندې ور سر په خبر دا لکه ډیوریشن زیاته، د افیکټ ډیوریشن زیاته ولې شي، او دا غمز نو زه دې مینس کې دا واغس بل لاله، دا مې واغس دې مینس کې مو واچو. خو دا بیا هغه کیسه ګوره سایز کمی، نو زه دا کنټرول زیټ کوم، دا مې ته ګلری کو، زه سکون دا پکچر ډیوریشن زیاته هم لګی، زه پدې کلک دا مې زیات کو، په دې شکل پدې مې کلک دا ډیوریشن مې دې زیات کو، هم دا رنگ مې پدې کلک کو، دې ډیوریشن مې سکو زیات مې کو، هم دوه پکچر مې ته بس نور مې ډیلیټ کو، دا پکچر مې ډیلیټ کو، دا بل پکچر مې ډیلیټ کو، دا کا وخت زیات نشي، دا باندې مې کلک دا مې ډیلیټ کو، دا مې ډیلیټ کو، دا مې ډیلیټ کو، او دا پکچر مې ډیلیټ کو، صحیح شو. لاړ ما افیکټ افیکټ مې واغسته، زه دم چیرې دې دوه پکچر په مینس کې ماته دا افیکټ پکار دی، کم یو افیکټ دا افیکټ پکار دی،
دا می واچو پکې د دې افیکټ دا ډیوریشن هم زیاته هم لکه سلیک مې ډیوریشن مې زیات کوته په همدې شکل دا افیکټ مو هغه سدام دې ډوډ په منس کې واچو او دې ډیوریشن مې هم سکو لکه زره زیات مې کو پکې اوس وګوره پروجیکټ مې کلیک کو کور پروجیکټ لازمی آپشن دی چکل تیو کار کې پروجیکټ بک کلیک لکه څنګه چې موږ آپشن چینج کوو اپلای اوکی کلیک کوو دلته پروجیکټ کلیک نو سٹارټ لاړم بیا وسکه پلی بک کلیک اوس وګوره ار یو پکچرز موږ د پکچر په منس کې یو افیکټ اپلای شو دی وګوره دا افیکټ وګوره دا افیکٹ لگ ذرا صحیح نہ ہو رہا اس دا افیکٹ گورا زیادہ تر وقت کار نہ کی ددی اساسی مشکل شدل تو گورا دا حالت گورے دا نوم دے چین شوے دے پگی دا گورا بلین 3 ڈی صحیح کاری خود دا صحیح نہ کاری دا صحیح نہ کاری دا مشکل پدی پکچر کرے چم نہ رسے دے پگی دا پکچر یا فارسی حروف لری یا کم دسی بل فولڈر نہ گسے نو پوچھ خبر بانے لگا مخ چم فارسی اگ اوپن کول نہ کول کار گورا صحیح شوا دا پس کی دا ڈیلیٹ کی دے پر بل افیکٹ واخ لیا دا پکچر مکمل ڈیلیٹ کی پکچر چے ڈیلیٹ کو نو بیا دی پر بس چالو کی بل افیکٹ واخ لے کی مثلا لاڑم افیکٹ افیکٹ کی مدل دی بل افیکٹ تو واخ سلاڑم دی کی متول شیرا ما تا فلم والا افیکٹ پکار دی فلم کی مدا افیکٹ واخ استو دا می سائز دس کو ایک ذرا ہاتھ می کو پروجیکٹ لاڑم سٹارٹ لاڑم بی ایم پلے کو دا ور دا بل فری ابل کی کارونه کو غره پوه شي خبر باندې زیاده وخت دا د وایرس یا د نور مشکلات د غسی د کار نه کیږي د تو پکچر تر مینز به او افیکټ دو پکچر مینز کی او ترانزیشن او افیکټ دو پکچر پر مینز کی چې پکې نه په یو پکچر باندې اپلای کیږي صحیح شو هغه موږ وای چې په یو پکچر باندې څنګه هغه اپلای کیږي صحیح شو هغه ته پین زوم ول کیږي نو دا و چې د دو پکچر پر مینز کی ته څنګه هغه چې اوس دې سر کته ساوند راوړي چې شه راوړي دلته زلاړم لاړم چې تلاړم انجر آڈیو تلاړم وایس ٹرک واخلې میوزک ٹرک واخلې فرق نه کوي دا مو واغست کم ځګر استا مثلا ډیسټاپ کې مسره شته کم یو دی ویډیو نه ځاغره اوسل غوړم دا مو واغست د دې هغه راغې اوس نه راغې خو د دې ور دا ویډیو ډیر غټه ده دا ساوند ډیر غټ دی پکې ما د سمر په کار دسه راځه دا دسه موو کا ما ته تقریبا دې جن ته کولی شم دا موو کې دسه دا ما ته دونه په کار دی بس دونه ته په کار دی دې ویډیو باندې ودا کلیک آڈیو باندې بکلیک کی او دا کچی ګوره دا کچی بکلیک کی اوس تا دې خو په کار نه دی کو دې خو دې په کار نه دی دا دې په کار نه دی په دې بکلیک کی او بیا ورته وی ډیلیټ نو هغه به ختم شي اوس پروجیکټ لیکا لارج سٹارټ اوس پلی کا ګورو تا صحیح ما دا هوښ زمونږ یو کوټونه ویډیو جوړه شو اوس دا ویډیو نور ډیر خبرې دي خو سمپل باندې کار کو کنه کٹنگ داشان مونږ پاتې دي هغه ایډیټینګ وایو کنه اوس دا څنګه سب کولای شو د دې لپاره بلار شي شیر ته بلار شي ما ته ویل ګور راټول کارونه مونږ دې زینم کولای شو خو اقا زینم کولای شو ورا نو دا اسان طریقه ده دې جنت دا کار کې نو شیر ته شلاړ ګور لیکري کریټ ا ویډیو فایل دا نو شان مو وي ویډیو فایل ته لاړم دا ویډیو دلته کسٹم انتخاب کې کسٹم دلته چې ته سب کې دا ډیسټاپ کې سکوم چا په نوم سب کې ورته فرست ویډیو په نوم باندې دا چې کی سب کې دلته ما سره یو فایل دی د یولیډ پروګرام یولیډ شو یولیډ سټوډیو 11 دا غواړی دغه زدا سیف کوم سیف کلیک نو دا ویډیو چې څومره ورکوړی دا بسر رندر کیږي سات کیږي بابا کې اوس وګور دا ویډیو چې تاسو ختم شوی دا نه ختميږي نو دا اوس وګور زموږ ویډیو سب شو دلته موږ ته پلی کیږي دا مې سٹاپ کلیک او سلاټ دا مینیمایز کړ سٹاپ کې وګور یولیډ هغه دلار شته سو غریو ویډیوز مونږ جوړ شوی دا فرست ویډیو په نوم باندې ام ویډیو نه ویډیوګان چې ته پلی کې دا باغ شکل باندې ګور ویل سی گیم پلی کو خسته پلی کیږي او خوش به خبر باندې دا یو ام ویډیو څنګه جوړ کړی صحیح شو دا زمونږ د نن ورځې دا صحیح شو نور به ان شاء الله سبا باندې کار کوم